د نظم عنوان دی د مسافرو ژوند. پردي وطن کې مې زړه چاودې زندګي کوله، د چا دپاره مې شپه ورځې مزدوري کوله. د چا د ښکلي مخ سینګار دپاره، د کور نه ورکو مو د پلار دپاره. هم مې بیماره بوډۍ مور پرته وه، د غربت نښه مې په کور پرته وه. ښه مستقبل مې د بچو جوړاوه، چاته مې ژوند په مزدورو جوړاوه. ډېره موده پس زه خوارۍ له وتم، یو ورځې ښار ته مزدورۍ له وتم. چې ټلیفون مې کشر ورور وکړو، یو هیبتناک غږ راته خور وکړو، ویلې مور مو د دنیا نه لاړه، ډېر وارخطا شوم ستا زما نه لاړه. نه مې په مرګ نه مې ژوندۍ ولیده، نه مې خوږه خپله ابۍ ولیده. ذهن مې زړه ته دا قصې کولې، ځان ته مې دا یو څو ګیلې کولې. ژوند به مو سوځي په لمبو زمونږه، دا بې وسي به وي تر څو زمونږه. دننه ښه بلا غمونو کې وم، په دې فکرونو او سوچونو کې وم. په ژوند مې تکه توره شپه وه خدایه، چې دا مې څنګه ژوند قصه وه خدایه. په خوشحالو مې زړه موړ شوی نه و، د مور د مرګ غم مې زوړ شوی نه و. چې د دادا د مرګ خبر مې راغی، غمونو درد د زړه په سر مې راغی. ځان ته په خپله مې خیرې کولې، د خودکشۍ مې ارادې کولې. چې نه مې ډاډه و حوصله پاتې شوه، دغه خبره مې په زړه پاتې شوه. زه مې امسا ومه د پلار خدایه، چې نه دې کړمه بې چنار خدایه. پلار مې زما سره وعدې کړې وي، یو ځای مو ډېرې ارادې کړې وي. زه یې همزولی یو ملګری ومه، چا چې ټول عمر ګرځولی ومه. تګ مې د خپل وطن د لار ونه کو، د هغه مخ مې یو دیدار ونه کو، د هغه مخ مې یو دیدار ونه کو.